हाँ नो प्रीवियस लेक्चर की चीज़ें मुँह एडवर्स इफेक्ट चीज़ें आगे डिस्कस करो वोस ओरल एंटीडायबिटिक ड्रग्स चिकम दिनो पागे की जमु सर चिकम मुँह डाइपेप्टिडाइल पेप्टाइडेज फोर इनहिबिटर्स पबारा की मुँह खबर करी हुआ नो वस चीज़ें डाइपेप्टिडाइल पेप्टाइडेज फोर इनहिबिटर चीज़ें DPP-4 दा वस सर जमु सरा नो कमुंगा असल क्यों गुरु नो दा द्वाड़ा चिकम दी जमु सरा DPP-4 चिकम दी दा इनहिबिटर जाए मतलब GLP-1 और JP-1 चिकम दे دا اصل کی زموسا دا ڈی پی 4 چی دا د مطلب سری مطلب سبسٹریٹ دی مطلب دا چکل انکریٹین یا جی پی مونږ غواړو چې مونږ دا جی پی او دا جی ایل پی 1 کم د دې کم ایکټیویټی دا کم دې کم ایکشن دې چې کدا مونږ برقرار کول غواړو دا مینټین دا شن دا غیر پار به مونږ سکو په کمبینیشن کې بوسر بل ډرګز مونږ ورکو چې هغه سو کی ڈی پی پی 4 چې کم دغه چې دا غیر ایکټیویټی چې دا غ بلاک کی زکه چې دا یو سبسٹریټ دی دا چا دا دغه انکریټین کا پرس کی دا مونږ ورکو نو دې سکی دې دا ڈی پی پی 4 چې ډایرک هغه جی پی 1 او جی ایل پی 1 او دا جی پی چې دې باندې پورې خلی او دې هغه ایکټیویټی چې دا غ بلاک کوي نو سلیکټیولی دې سکه دې غ انهیبټ کوي او دا انزایم چې کم دې د دې پر ځل کې مونږ سره کار کوي چې کله مونږ ډرګز ورکو یی مطلب کم سیټاګلیپټین دی یا ویلډاګلیپټین دی یا الوګلیپټین دی یا لینګلیپټین دی چې دا ډرګز وسره مونږ ورکو نو کم دا ډی پی پی 4 چې کومه دې چې کم پریویسلی مونږ وې چې دې دا کار دا دې چې دا د جی ایل پی 1 او جی پی 1 چې دې خپل کار ته نه پری چې دې خپل کار ته نه پری نو البته زموږ سره انسولین سیکریشن کم کیږي انسولین سیکریشن کم کیږي ګلوکوز لیول بسې واکیږي نو دا چې کله مونږ ڈی پی 4 پی 4 انهیبیټرز ډرګز ورکو نو دا سکه دې دغه ڈی پی پی 4 چې کم دې دا انهیبیټ کی چې کله دا انهیبیټ کی نو د دې پر رزلټ کې زموږ سره چې کم دې دا جی ایل پی او دا جی پی 1 د دې را کم ایکټیویټی چې واغه مینټین شي او چې مینټین شي زموږ سره سکیږي الته د انکریټین هورمون ریلیز چې کم دې هغه سیوا شو چې هغه سیوا شي نو زموږ سره بیا سکیږي نور انسولین چې کم دې هغه سیکریشن کیږي نو شوګر لیول چې هغه ډاون کیږي نو په دې ډرګز کې چې کم دې مونږ لا ډرګز کې یو نظام سره سیټاګلیپټین دی ویلاګلیپټین دی سره الوګلیپټین دی سره لینګلیپټین دی سره او دا ټول چې کم دې دا زموږ سره دا ډی پی پی 4 انهیبټرز دی زموږ دا مونږ ورکو نو زموږ سره کې د انکریټین کم میکانیزم اف اکشن چې هغه شي پرولانګ شي او دا هم یاد ساتئ چې اف ڈی اے چې کم دی هغه زموږ سره په 2006 کې چې کم دی دا کم سیټاګلیپټین چې کم دی دا کلاس کم ډرګ چې کم دی دا یې سکول اپرو کړی ول نو پم سکو دا راځي دا یاد ساتئ چې ڈی پی پی 4 ډرګ چې کم دی هغه کم کم دی چې په کم ځای کې لیپټین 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 راغی تاسو پوه شئ دا ڈی پی پی 4 انهیبیټرز دی او دا په 2006 کې چې کم دی هغه دغه شی وو mechanism of action DPP-4 inhibitor was chide tik ta DPP-4 drug chikam de sitagliptin de ya veldagliptin da mung war kol khra de mechanism of action sa de work sa de sakar kai no kamung go gurun zamu sa da DPP-4 inhibitor chikam de da chikal mung war ko no da lal shi zamu sa charta DPP-4 chikam de da ga activity chikam da ga block ki chikal aga zamu sa block shin da ga result ki zamu sa ki incretin hormone chikam de da ga level zam chide aga sewa shi pa body ki aga sewa shin incretin level cha aga sewa shin sab کی زمو سر بالتا جی ایل پی جی ایل پی 1 او جی پی چ کم دے هغه به ایکٹیویٹی خپل نارمل کی چاله نارمل کی بزن رسی پینکریاتیک اسلیٹ تا چل تزن رسل تا بیٹا سیلز دی اولت کی دن نرمس کی انسولین سیکریشن چ کم دے ڈیپینڈ نا بس کی ریلیز کی بیا نو دے پر رزلٹ کی زمو سر چل شی هغه لال شی التا چل تا لال شین دی انسولین ریلیزنگ چ کم دے اغم سیوا شی کلا غا انسولین ریلیزنگ سیوا ش خدا پ کم ٹائم کی کیگی کلا چیو پیشنٹ دی هغه س خوراک وغیرہ سو کی نو پاغه رزلټ کې به دا زمو سر چلی هغه دغه کیدو وس کا پامو کو کاینټکس تمون گو نو په پارم کو کاینټکس کې درج د ډی پی پی 4 چې کم دی دا چې کله مونږه انهیبیټر دا مونږه اورلی ور کو دا څه کار کوي ډیر ښه ابزاربشن کوي مطلب ویل چې دې مطلب ابزارب کیږي ګډ ابزاربشن د دې مطلب ابزاربشن دی ښه کیږي بل پدې کې یو دا پیدا چې مطلب کوم سره خوراک کو کو خوراک نه کو پدې باندې سفر نه کوي مطلب باندې مش ډرګ چې مونږ ویل ول چې مونږ به روډای نه مخ کې خورو باندې مش ډو چې مونږ روډای سره خورو د دې پیکیسي کمیږي پوتنسي خرابي کیا خو یا دې خو کنه نو پدې کې دا نشته دا دې ته ضرورت نشته دې باندې اثر نه پری باسي د دې نه علاوه چې دې مونږ وګورو دا سیټاګلیپټین شو یا زمو سر چې دې دا الګلوپټین شو زمو سر دا کم ډرګ چې کم دي موستلي دا زمو سر اکسکریشن چې کم دي دې کیږي په یورین پترو یورین په دې دغه باندې خو په ان چینج پام کې ګوره په ام سی کیوز کې دام راته شي چې زمو سر هغه کم یو ډرګ چې دې چې هغه زمو سر سکه موستلي چې دې هغه اکسکریشن کیږي په ان چینج فارم کې او دا کیږي وزي په یورین کې دا هغه زمو سر سیټاګلیپټین دې را سره او الګلوپټین دې را سره دا دوانه چې دې دا یاد ساتای چې لازم سره کیږي په ان چین فارم کې چې دا دغه کیږي دا
سیکریټ کیږي د پچا په کمزوري باندې د یورین په تر باندې او دا ټول چې کم دي زم سره ډي پی پی 4 ډرګ چې کم دي زم سره دا ټول چې کم دي دیتا چې د کم پیشنټس د سیسم سره راشي چې یو ته لیور پرابلم یا مطلب کډنی پرابلم یا کډنی انسفیشنسی ورته نو دا کم زم سره چې دا ډرګز دی دا linagliptin دی را سره د دین علاوه باقی چې کم دا نور زم سره درې ډرګز دی نو دې لپاره مونږ سکه او ډوز ایڈجسٹمنٹ بو تک او ځکه چې دا دې پان چین فارم کینه نه دا کیږي نه نو دې لپاره مونږ سکه او ډوز ایڈجسٹمنٹ بو لګاو باقی دا نور چې کم دی د دې کې ضرورت نشته دې ته ډوز ایڈجسٹمنٹ ضرورت نه خو دې او ډرګ چې کم دی د linagliptin نه علاوه نور لږ مونږ ایڈجسٹمنٹ ورکاو او linagliptin چې کم دی دې ته د ډوز ایڈجسٹمنٹ ضرورت نشته هغه پیشنټ کې کم چې زمو سره رینل انسفیشنسی یا مطلب سره رینل یا سنور سره پرابلم یو ته صحیح ده کډنی ریلیټډ نو هغه کې به مونږ سره ډوز ایڈجسٹمنٹ وکاو ایڈورس افیکٹ تک امنگ او گون ایڈورس افیکٹ موسٹ کامن ایڈورس افیکٹ چیدہ غزم سر نیرو پیرنجائٹس تے ہیڈکس تیرا سر ہیڈکس دے کاس کئی ہیڈکس پدیو جا کاس کئی چالے ڈیدار ڈرگ زمون سر سکار کئی دے ٹیک دا زمون سر چیدے دے خدا گا ڈی پی پی فور چی کم دے دا خودے دا گا انزائم چی کم دے دے بلوک کئی خدا دے نہیں داوا چی کم دے دا زمون سر یو نیو کلاس اپ انٹی ڈائبیٹکس ڈرگ دے زمون سر نو دے چی کم دے دے انکریٹین ہارمون کیوں دا گا کئی دے نہیں داوا چی کم دے ڈیفرنٹ نور ہارمون چی کم دے پاگے بانیوم چی دے ایکٹنگ کئی سیدہ نو کپ پرائمری مونگا وګورون دا ڈی پی پی 4 چی دے انہیبٹ کی خو سر ازم پ باڈی کی نور کم دغه چی دی ہارمون چی کم ریلیزنگ کی ناغم دے انہیبٹ کی او دین علاوہ چی دی اصل کی زم سر کم دا ایمیون سسٹم چی دی پاگے بانیم دے سکے داگے پاگے ایکٹیویٹی کی دی راگے گوتی متی پکی وینو زم سر ایمیون سسٹم چی کلا ویک شو چی کلا ایمیون سسٹم ویک شو دغه پر رزلٹ کی زم سر انفیکشن کی چی انفیکشن کی نو پاگے کی دے ڈرگ ایڈورس افیکٹ چی کم دے موسٹ کامن ناغزا ان سرا نیزو پیرنجائٹس دین دم ایم سی کیوز کی راضی دا یاد ساتے چی موسٹ کامن ایڈورس افیکٹ کم دے اگر دے ڈی پی 4 سے نہ نیزو پیرنجائٹس دے او ہیڈ ایکس دے را سرا دین لاو کم گو گو دے چ ال ٹو ان ان فریکوئنٹلی پینکریٹائٹس ہیز بی اکرڈ ود یوز اپ ال ڈی پی پی 4 انہیبیٹرز یعنی مطلب نری خبردار چ کلا کلا چ کم دے یا کم تر چ دے دسیوم کی دیشی چی دا پینکریٹائٹس چ کم دے اگر کاس کیو پیشنٹ تا ڈی پی پی 4 انہیبیٹر چ کم دے تا دے سری ایڈورس افیکٹ دے نو دا زموږ سره ډی پی پی 4 چې کوم دی هغه میکانیزم اف اکشن زو او دا غي ایڈورس افیکټ او د دې اکټیویټی سره او دا څنګه موږ ورکاو یا د سایډ افیکټ سره او دا په کم ځګی باندې اکټینګ کوي او دا چا فنکشن چې دا غا سټاپ کوي او په کم ځګی کې د خپل اکشن چې دا غا شو کوي دا ټول موږ په دې کې ډیسکس کوو نو نیکسٹ لیکچر کې موږ بیا سلفو دا یو دغه کو سلفونایل یوریز چې کوم دی هغه به ان شاء الله ډیسکس کوو.